ښه ګاونډیتوب هغه کلمه ده چې ډیری کله په افغانستان او ګاونډیو هیوادونو کې استعمالیږي. خو دا چې د هیوادونو ترمنځ ښه ګاونډیتوب څه ته وایي، دا ګاونډیتوب څه اصول لري، باید کومو ټکو ته پکې توجه وشي، هغه مسله ده چې د نن شپې تودو خبرو خپرونه کې زه فریدالله محمدي له خپلو درنو میلمنو هر یو د نظامي چارو شانونکو حکمت الله حکمت صاحب، همداشان د تیر حکومت کې د اروزګان د ولایتي شورا مشر امان الله هوتکی صاحب، او همداشان د سیاسي چارو شانونکو حبیب الله جانبدار صاحب سره څېړو. درنو میلمنو ستړي باسي، خیر اوسې جانبدار صاحب. پایل له تاسو څخه کوو، ښه ګاونډیتوب د هیوادونو په کچه باندې راځم. زموږ جغرافیه په داسې ځای کې ده چې ګاونډیان مو په خپله خوښه نه دي، یعنې دغه جغرافیوي موقعیت را کړی دی. ښه ګاونډیتوب د هیوادونو ترمنځ تاسو څه ته وایي؟ د لویو بښونکو خدای په نامه احمدي صاحب تاسو ته، محترم هوتک صاحب ته، حکمت صاحب ته او درنو لیدونکو ته سلامونه، درناوی. تاسو پوهیږئ چې د ښه ګاونډیتوب معیاري تعریف اوس خصوصا وروسته له دویمې نړیوالې جګړې نه یو څه بشپړ شوی، یعنې د حسن همجواري، احترام متقابل، او د یو بل په چارو کې لاس نه وهنه، او د تشریک مساعي، او خصوصا په ډیرو مواردو کې یعنې هغه جمیله هڅې چې ورته وایي دوی، یا مساعي جمیله چې دا د ملل متحد د ټرمینولوژۍ یوه هغه ده اصطلاح ده. نو په دې ترتیب سره موږ راویلی سو چې ښه ګاونډیتوب د دغه نړیوالو حقوقو په چوکاټ کې مشخص شوی او کیدای شي چې سړی پلی کړي. ولې د دې تر څنګ بیا په خفګان سره باید ووایو چې تر اوسه هم د زاړه استعمار رسوبات د ډیرو ډیپلوماتانو یا د هیوادونو د رهبرۍ په کړیو کې هغه رسوبات لا اوس هم سته، او هغوی غواړي چې د دغه بینالمللي منشور یا د ملګرو ملتونو د منشور او د نړیوالې د بشر د حقونو د نړیوالې اعلامیې او د نورو کنوانسینونو چې هغه د ویانا کنوانسینونه دي او نور بینالمللي تړونونه دي، د هغو خلاف او د هغو برعکس یو څه اضافه خواهي کوي. یعنې په دې معنی چې خپله برتري تحمیلوي، د خپلو یعنې هغې اصول نه تجاوز کوي، تجاوز کوي. په دې صورت کې بیا تشنجات منځته راځي، معضله ایجادیږي چې بیا هغه هم د حل لارې لري چې هغه د هاګ محکمه ده، هغه ته باید ارجاع سي مسایل. خو ښه خبره دا ده چې دا تشنج رامنځته نه سي او دغه نړیوال حقوق چې دي دا رعایت سي، نو دې ته بیا موږ ښه ګاونډیتوب ویلی سو. همدغه تعریف ته راځو. زموږ تاسو شاوخوا یا هغه د جغرافیې په اصطلاح باندې څلور خواوې د افغانستان ګاونډیو هیوادونو ته وګورو، پاکستان، ایران، تاجکستان، ازبکستان، ترکمنستان او په یوه سیمه کې چین، آیا دغه منشور او دغه تعریف ته پابندي له افغانستان سره؟ نو څنګه چې دغه تیره نیمه پیړۍ کې معلومه سوې ده، مکرره توګه د افغانستان د هغه ملي حاکمیت، د افغانستان د همدغه نړیوالو حقوقو مطابق که منافع او ګټې چې وي، د هغه خلاف په تعصب سره د ځینو هیوادو لخوا اقدامات سوي دي چې دا د خفګان خبره ده، او افغانانو په خپل توان او په خپل نوبت تر یوه حده پورې کوشش کړی چې څنګه وکولی شي دغه نزاکتونه په سوله ییز شکل سره حل شي. او دا د موږ او تاسو د ټولو مشترک ویاړ دی چې افغانان همیشه مدافع ول د خپلو منافعو په برخه کې نه متعارض. او ښه خبره ده چې زموږ دغه عنعنوي بینالمللي سیاست ادامه پیدا کړي، او همیشه موږ لکه د غیر منسلک جنبش غړیتوب هم درلود یا د ناپیلو هیوادو، او همیشه د افغانانو دریز په نړیوال سټیج کې ډیر سوله ییز، ډیر عادلانه، د نړیوالو حقوقو مطابق ول، او دې ته باید ادامه ورکړ سي. کورابت هوتکی صاحب، همدغه مسله ده، همدغې ټکي ته راځم. ښه ګاونډیتوب لومړی که موږ تاسو خپل چارد بغل د افغانستان ته وګورو، ستاسو تعریف له ښه ګاونډیتوب یا دوه اړخیزو اړیکو څخه څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. جناب محمدي صاحب ته او جناب جانبدار صاحب، جناب ډاکټر حکمت صاحب ته او سر ټول کارمندانو ټولو لیدونکو دې سلامونه او نیکهلي وړاندې کوم. وعلیکم السلام. ښه ګاونډیتوب، ښه سړیتوب، ښه دوستي، ښه راکړه ورکړه، مینه، محبت، په وخت کې د تکلیف په یو د بل په ښه ور وستل،
او په وخت کې د زامات یو بل ته لاس ورکول چې څوک په تکلیف شي یو بل ته لاس ورکول په وخت څوک په تکلیف شي کومک سره کول په نور مختلفه ارسو کې تجارت لپاره لاره خلاصول د غریب سره کومک کول د بیچاره سره کومک کول نو دې ته ښه ګاونډي توب زما په نظر وایي نور به بنګبلې خبرې لري په هغه مشڅکو خو د سړي توب لا زما په نظر په کلیوالي توګه هم دغه ښه بوله دومره خبره ده چې موږ دواړه کوم دلته هم سایګان لرو یو هم سایګان چې هغه بدی لري هغه مداوی لري هغه بد لري امې په دنیا کې لري امې په کلی کې لري یو هم سایګان چې هغه بدی نه لري هغه زی په یغز موږ سره شش ژوند کې هیڅ مشکل نه دی ترکمنستان دی تاجکستان دغه ازبکستان دی دا زموږ سره بهترین شش ژوند لري د دې ستر نه نه پوري موږ نه په آزاد سوي نه د زموږ سره په آزاد سوي دی نه د پیراری موږ ته راغلي دی نه زموږ پیراری د ته ورغلي دی نه د خوابادي موږ ته راغلي نه موږ خوابادي د ته ورغلي تاجکستان موږ سره شو خود ته په اخره کې دا تاهوله چرته د دم بار بیا نه کې دغه چرخولې خراب ورکی کني د زموږ سره سم روانو تاجکستان بهترین شته ولګل وی په کم روانو شته سړی تو په کم روانو شته کلیوال په کم روانو شدغه هغه انساني حق او حقوق چې په غره کم رسره باندې خپله په اخره کې باندې شروع کړل ته زموږ په کوی کې د بل ځای څخه د دې ځای ملکی د مشتوب د شروع کی دوم دا چې پاکستان او ایران چې د زموږ په څنګ کې پراته دي پاکستان او ایران اوس پر ځای مثال پاکستان بدل لري د ایران سره دغه سره د هند سره بدل لري بعضی په اسلامي مملکو کې هم د خو بدل لري د مشکلات سره لري د نور شان لري د نو بیا اغه خوابچاوی وغه جنگونه وغه شی اغه امز مر سره غواړي چې موږ په وژه سره واخلو د سره د یین بم مخالفت د یین بدی چې د پاکستاني وسره لري د نور سره چې خوابچاوی د دې خیزر کې جوړ وسی ام دغه شل شانه باید موږ د سره په وزي په واخو ځوانیم د ونه بوله او د خپل نيستي په سر نیولې د دنیا په وروړم دی او پاکستان په دې سیمه په دې دنیا کې شنوم نه لري دا کوم نو کې نو مونږ ته کزان تا ټوم وای راځي ټوم وای راځي خیر درکې دوه خبره ده ایران ده ایران هم ده شدي بګلری د سعودي عربستان سره مناسبات خراب کی او هغه د هوسی اغیان چې سره بناکی یمن کې هغه سره په د یمنانو سره د جمهور سره مناسبات خراب کی په بعضی نور عربي مملکو کې د مناسبات خراب کی ایران هم په بدی لړل دي ایران هم غواړي زموږ څخه دغه سیاسي حالت غواړي چې د بدی موږ په سر واخلو د سیاسي موت موږ په سر واخلو نو د دې ته ګای وخت دایش بانه کې بل وخت یو غوړي د ته چش بانه کې وبانی جوړوي لکه پاکستان چې باندې جوړي او تحریک طالبان کې بل پلا چی چی پی کې بل پلاچیشی کې بل پلاچیشی کې چې پاکستان پیدا سوی دی دغه ډلې د په مقابل کې او دغه په پاکستان په افغانستان کې تړلې دي نو دا خبرې چې سړی خپل مدعی په تاب شي تړي دا د دوستی معنی نه لري د کومو دوستي و دې سړی ته وو دا کړوار کړ کې وو په نور شانو کې په هڅه کې دې دواړو بیا زموږ څخه د بیچاره په رول کې د غواړي چې زموږ سکار واخلي د غواړي چې موږ مظلومان وایې چې ځان بدل وکړي بس لرو حتمان بس ترجو حکمت صاحب همدغه مسله ده لومړی کراته واستې تاسو تعریف لکه گاونډي توپ څخه څه دی آی اس موږ گاونډیان زموږ سره ښه گاونډي توپ پالی کنه بسم الله الرحمن الرحیم سلام علیکم درنوش محمد صاحب تاسو ته جانبدار صاحب ته او تکي صاحب ته تاسو همکارانو او لیدونکو ته د ښه گاونډي توپ په نامه باندې نه په نړیوالو اصول او حقوقي نورمونو کې او نه د گاونډیانو ترمنځ خاص تعریف وجود نه لري ولې نړیوال کانوانسیونونه اصول چې ګډو هیوادونو په ګډه سره تایید کړي دي هغه هم دغه د گاونډیتوب اصول په ګوته کوي ولې کوم وخت چې تاسو بیا عملی برخې ته راځئ محمدي صاحب کچېری تاسو د گاونډیانو سره سیاسي اقتصادي جغرافیایي ستونزې ولري بیا دغه ښه تعریفونه دغه ښه نورمونه د منځه وړل کیږي بلکې د هرچا د خپل ګټو تعریف را مخته کیږي زموږ په گاونډ کې پراته هیوادونه زموږ سره په ډیر تعصب سره ځینی چې دوستانو ورته اشاره درلودله زموږ سره نه د دین د تمدن په اساس باندې نه د ملګرو ملتونو د منشورو د حقوق د حقوق بشر د اعلامیې په اساس باندې نه د اسلامي کانفرانس د چوکاټ په اساس باندې ژوند نه کوي بلکې د دوی ژوند د دوی د ګټو دپاره دی په دې کې دوه اصله په تعصب سره چې موږ ته تل دردونکي وو محمدي صاحب یو اصل دا ولو چې موږ په تاریخ کې د دغه هیوادونو سره داسې یو توافق ته نه یو رسېدلی چې د دوی حق او ګاونډیتوب څه دی او یا زموږ حق او ګاونډیتوب پر دوی باندې څه دی یعنی دا تعریف نه دی شوی دا مشخص شوی نه دی
کاملا موږ نه دي تعریف کړي نه مو دي ویلي په د بیلګې په توګه درته وایم چې آیا د یو هیواد د حکومت مخالفین په خپله خاوره کې ساتل تربیه کول روزل توپک ورکول هغه هیواد ته لیږل آیا دا د ښه ګاونډیتوب اصل دی آیا دا د نړیوالو حصولو مطابق دی که نه دی پاکستان خو په دا څلور اویا کاله کې دا کار کوي بنار مجلس ویلی چې پاکستان زموږ داسې ګاونډی دی د پاکستان حکومت د پاکستان پوځ ستاسې دښمن پوځ دی ستاسې دښمن حکومت دی هغه ستاسو د اسلامي حکومت سره دښمني لري د امارت سره دښمني لري د دیموکراتیک جمهوریت سره دښمني لري د ظاهرشاه سره دښمني لري د داود خان د جمهوریت سره دښمني لري بنا ان تر څو چې د پاکستان پوځ او آی اس آی او د دوی سیاستونه وي تاسو د ښه ګاونډیتوب د تاریخ په نامه باندې د پاکستان څخه څه مه غواړئ که راسي د حل ویوې جملې ته هغه دا دی چې تاسو د دغه هیوادونو جاسوسان په هر نامه باندې چې وي هغه باید په خپل هیواد کې مهار کړي او یا یې وشړي تر څو چې ستاسو په مقابل کې دوی استعمال شي زموږ لویه غمیزه په دغه څلور لسیزه کې دا ده چې د ګاونډ څخه جاسوسان راځي هغه یا سرکار ځینې جوړېږي یا اتل ځینې جوړېږي یا ستا په هیواد کې توپک اخلي ولس او حکومت و نظام دې ننګوي او بیا تغیرات درته راځي تر څو چې ته په کور دننه کې سنبال نه سې همدغه ښه ګاونډیان چې ستا سره په اسلامي باندې اسلامیت کې درسره شریک دي په تمدن کې درسره شریک دي په فرهنګي جغرافیا کې درسره شریک دي مګر بیا هم تا وژني تا ورانوي تا غلام کوي ایران او پاکستان یې دغه اوسنۍ ښه بېلګه ده کور آباد همدغه مسله زموږ جغرافیا داسې تعریف شوي دی چې زموږ ګاونډیان زموږ په خوښه باندې نه دي حکمت صاحب د اوسنیو ګاونډیانو سره څه کول په کار دي بلکل مشتخالی خپل جلال داسې یو جغرافیا راکړی ده چې د جیوپولیټیک ارزښت په لحاظ باندې که یو ګاونډی بل ګاونډي ته غواړي چې لاس ورکړي باید ستا د جغرافیا څخه اجازه واخلي که غواړي چې خپل جنس ورولېږي باید ستا د لارې ورولېږي که غواړي چې په نظامي لحاظ باندې حاکمیت ولري ستا پامیر سپینغر او د نیمروز هلمند دښتې باید په خپل اختیار کې ولري چون دغه ګاونډیان په حقیقت کې تر اوسه پورې دغې ته نه دي حاضر شوي چې ستا خپلواکي په رسمیت وپېژني ځکه نو دی کله پر تا باندې بې اجازې بمبار کوي کله ستا په هیواد کې د حکومتونو ړنګول کوي او کله هم دغې ټپلې روزي کول دا په کار دي محمد صاحب چې موږ په کور دننه کې د یو ملت په توګه باندې هغه څه چې اوس لرو پر هغه باندې اول توافق وکړو چې دا څه زموږ په ګټه دي موږ یو خپلواک هیواد یو تاریخ لرو موږ نه باید د بل ګاونډي د ګټو دپاره خپل کور ته اور واچوو کوم څه چې موږ په دې څلور لسیزه کې کړي دي پس له دې څخه چې تاسو په کور دننه کې ملي اجماع ته ولاړلاست ملي ګټې مو تعریف سولې د نظام تر شا ملت ودرېدی او ملت د نظام د ملت برخه وګرځېدلی بیا تاسو کولی شئ د ګاونډیانو په وړاندې باندې سرې کرښې وباسئ کوم څه چې د اوس دپاره ستونزمنې دي تاسو نشئ کولی په لومړي قدم کې موږ باید د کور دننه ستونزې حل کړو بیا د نړیوالو سره حقوقي نورمونو ته ولاړ شو که په حقوقي نورمونو نه ځې د لاسنیوي دپاره موږ هر څه لرو بیا درته راځم جانبدار صاحب یوه مسله د پاکستان څخه شروع کړو لکه څنګه چې پاکستان په جغرافیا یا په نړۍ کې رامنځته شوی دی د افغانستان ورسره ستونزه ده یو ډول ذهنیت هم په عامه ذهنیت هم د پاکستان او ایران پر وړاندې باندې د افغانانو پر منځ کې خراب دی ولی احمدي صاحب موږ باید دې مسئلې ته یو څه د تیر تاریخ ځینې درسونه چې دي هغو ته مراجعه وکړو که موږ د بینالمللي اړیکو تکویني بهیر ته وګورو نو دغه اوس نای نړیوال حقوقي سیستم چې رامنځته شوی دا د دوه بینالمللي جګړو په نتیجه کې بشر لازم درسونه اخیستي او بالاخره دغه حقوق تدوین کړي دي او یا رامنځته شوي دي پر دې بنسټ لازمه دا ده چې زمونږ تمدني حوزه د وخت د اقتضا مطابق په دغه نړیوالو اړیکو کې او په دې مناسباتو کې د یو نوي فرهنګ د غوړېدنې دپاره کار وکړي دا چې موږ په تیر کې ځینې داسې مشکلات درلودل چې هغه طرفینو ته خوشاینده نه وه عواقب یې ښه نه وه نو له هغه نه داسې یو استنباط په کار ده او داسې یو عبرت په کار ده چې موږ د ډیپلوماسۍ یو نوي فرهنګ دپاره کار وکړو او دا ممکنه ده او شونی ده ځکه تاسو ګورئ په اروپا کې په میلیونونو انسانانو خپلو منځو کې سره ووژل سره له دې نه چې د یوه مذهب او د یوه نژاد خلک و
او بیا هم هغه حوادث واقع شول، ولی دوی بالاخره دې نتیجې ته ورسېده چې نن د دوی په منځ کې راشه درشه، تجارت، مشترک مارکیټ، حتی مشترکه کرنسی هم رامنځته شوه، او دا یوه ښه تجربه ده. نو دغه زموږ تمدني حوزه چې تر هغو نه په تاریخي لحاظ ډیر ویاړونه لري او ډیر مجسم او مستند د مدنیت اسناد لري، ولی دوی ونشي کولای چې په سوله لورینه او خراشه درشه کې ژوند وکړي. موږ د ایران، د پاکستان، د چین، د منځنۍ آسیا د هیوادونو سره ډیر ژور تاریخي او فرهنګي علایق لرو، او زموږ جغرافیایي هغه خصوصیت دا ډول ده چې که چیرته د ګازو یو معدن وجود لري په ترکمنستان کې، نو نیمه برخه به یې خامخا په افغانستان کې، که چیرته په ایران کې د تیلو یوه ذخیره ده نو خامخا یو برخه به یې افغانستان ته هم یو رګ به یې راغلی. همدا ډول د مځکې په سر چې کومې اوبه دي، دا هم زموږ ترمنځ د نړیوالو حقوقو مطابق ځینې مشترکې دي. نو بنان د موږ اشتراکات د دې حکم کوي چې موږ یو نوی فرهنګ د ډیپلوماسۍ مروج کړو، او وکولای سو چې د خپلو خلکو د رفاه، د خپلو خلکو د هوساینې او د دې سیمې د سمسورتیا دپاره ګامونه اوچت کړو. دا په یوه فعاله ډیپلوماسۍ کېږي، دا په افهام و تفهیم کېږي. جانبدار صاحب، بیا هم همه خپل سوال ته راځمه. پاکستان پر وړاندې، ایران به بیا راځو، پاکستان پر وړاندې باندې د افغانانو داسې ښه زړه نه ترې لري، په عامه اصطلاح که ووایمه، ولی نو افغانان خو مستحق دي چې دوی یو ملاحظات ولري، ځکه چې همیشه کله چې د انګلیس استعمار د افغانانو خلاف عملیات کړي دي، نو له همدغه استقامت راغلي، او هلته چې پنجاب رجمنټ دغو جوړ که انګریزانو، او بیا له هغه نه په ماورا عسکري تشکیلات یې رامنځته کړل، دا د څه دپاره و؟ دا صحیح ده چې د دوی رقابت د تزاري روسیې سره و، خو قربانیان افغانان و زیاتره، او د موږ جغرافیا تر فشار لاندې وه، د موږ خلک تر فشار لاندې و، نو هلته هغه بینالمللي عننه ظالمانه وه. اوس چې دا بدلون راغلی په نړیواله سطح باندې او په حقوقو کې ډیر انکشاف راغلی ده، نو په دغه نوي وضعیت کې باید د سره ګټې د سره تعریف سي، او اړیکې باید د سره تنظیم سي. د ما په آن باندې افغانانو همیشه پنجابیانو سره او د دې سیمې د خلکو سره، دا که د پارس طرف و او که د پنجاب طرف و، دوی همیشه د بشري لحاظ مرستې کړي، د خپل مذهبي علایقو پر بنا باندې، د دغې سیمې د اشتراکاتو پر بنا باندې حسن نظر درلودلی ده، او د دوی سره ډیر دفاعي مشترک کارونه ترسره کړي. هغه ته په کتو سره دوی باید دا باور ولري په افغانانو چې زموږ له خوا نه چاته خطر نه ده، چنانچې اوس هم اسلامي امارت دا په کراتو سره ویلي دي چې د افغانستان له خاورې نه به چاته خطر نه وي، مداخله به نه وي، دلته به د هیچا خلاف کوم تحرکات نه وي. خو تکي صاحب، همدغه سوال دی، ایران به پرېږدو بیا به ورته راځو، پاکستان سره په ډېری افغانان د هغې پر وړاندې باندې ښه خاطره نه لري، یا یو ښه ذهنیت نه لري، په عامه اصطلاح باندې ښه نه ایشیږي پاکستان، ولې ستاسو په اند باندې دلیل څه دی؟ نو دا خو یو داسې سوال دی راسه وکړي، لکه پاکستان چې بیخي ښه سم مناسب هر څه منظم زموږ په وړاندې ده روان کړي، او عام افغانان برعکس ده په وړاندې باندې چپه نظر لري. اصل کې داسې دی چې هر سړی په دې پوهیږي، هر سړی په دې پوهیږي، هر سړی په سر کې ماغزه دي، که څوک راډیو نیسي، که څوک دا تودې خبرې ګوري، که څوک سړې خبرې ګوري، که څوک په کلي کې اوري، که څوک د خان او د ملک اوري، که څوک د مشر او د ملا اوري، څوک چې د هر چا اوري، او هغه باندې په دې باندې پوهیږي. دا ټول شیانو په ثبوت ورته رسېدلي دي چې دا څلوېښت کاله کېږي موږ د دغه یوه غاره څخه چیچل کېږو، په هر نامه چې دی، په هر حساب چې دی، د اسلام په نامه دی، د جهاد په نامه دی، د نړیوالو د امریکا ته د پیسو د اخیستلو په نامه دی، د القاعده په نامه دی، دا د داعش په نامه دی، دا په هر نامه چې دی، دی ماسې کریډټ غواړي، دی ماسې پیسې اخلي، دی داسې دی. پاکستان زموږ په وړاندې، موږ په هر بازار کې خرڅوي، دی دته چې خریدار زموږ په وړاندې پیدا سو، دی په جیب سي نه ګوري چې دا عمارت دی، دا جمهوریت دی، دا څوک دی، دا څوک دی، دا د خان دی، بالکل دته خپلې ګټې مهمې دي، دته خپل حساب مهم دی. دا چې څوک وایي چې پاکستان زموږ په اړه، زموږ هلته ماجر پراته دي، ماجر
د پوجانو په کورو کې نه دی پراته ماجر د نظامیانو په کورو کې نه دی پراته ورور هغه وسم ټکی په ونامو بل نامه وژنه د پښتون ژغورنې لا خپل چې په پاکستان کې د پښتون ژغورنې غورځنګ چې جوړ شو دا د کیش څخه جوړ شو دا د یو مجبوریت جوړ شو دا نه د خوشحالۍ جوړ شوی دی نه د دوی سره دوستی لري نه د دوی سره واده راوړي نه د دې چې د دې خلکو بیا د بیمار د منځور پښتون کورواله تشته دلی ده د هغه تکلیف اساس چې عام خلک دی وژل کیږي سرګونګ ور کیږي نو پاکستان فوج کله زموږ ماجر دی چې ویچ سپیږ دی په ونه منه پښتون زموږ خلک ته تر اوسه ویدي څو نه پښتانه تر اوسه ویدي څو نه نور غیر پښتانه شیګان تر اوسه ویدي څو نه تاجک چلته تللی تر اوسه ویدي پاکستان مطلق د دې لپاره کزم د افغانانو په وړاندې هر ځای بازار پیدا سو دی د زموږ نوم نه ورته وړاندې کوي چورو دا ځخه خرڅوم که پر امریکا خرڅې دی که پر انګلیس خرڅې دی د نن څخه سل یو نیم سل کال مخکې که پر یو بل روسانو خرڅې دی که پر بل هیواد که پر اوغه دغه خرڅې دی د چین په بغل کې چې مغولستان ورته وای پر مغولانو خرڅې دی د زموږ په وړاندې په بازار پسې ګوري چې بازار چیرې پیدا کیږي زه دغه افغانستان باید سودا کوم په دې پسې نه ګوري چې دا امارات دی دا جمهوریت دی دا څوک دی دا احمد دی دا محمود دی داسې دسې دغه د امارات خلک دي ټول داسې چې ټول دې د ویلې غوړي چې د پاکستان په غاړه کې دي ولوژم پاکستان نه راضي کیږي نو په دې باندې ملت آګا دی دا امارات خلک دي ملت ته څخه راوتلي دي دا نه د اسمانه راشوه سوي دي نه د بل هیواد راغلي دي د دغه ملت خلک دي د امارات له دغه خلک دي د دغه ټولنې خلک دي په دې باندې آګا دي ام امارات په آګا دي ام زو ته په آګا یو ام جمهوریت په آګا دي څو مرمخ کې زموږ ته چې د حکومت یو چارواکي پاکستان کې وویل چې نور به د افغانستان د پاکستان په وړاندې په افغانستان کې تبلیغات نه کوي دا د تبلیغاتو موضوع نه ده وروره ته چې ولې په تبلیغات واړوي وایم دا ما ته یې پله خوړلې بیا دې په قرآن وخوري زه د دې ځای درته وایم که ورسره غوړي سیم خوري دي که ورسره مخالف سیم خوري دي دې ته مهارت پکار دی د دې سره معلومېدل پکار دی پاکستان ته دوهم کور وایي و هم دویم کول چې وته وایي خیر خو دغسې خلک ورته وایي ما درته وویل کشکې داسې د عمارت داسې یو شی یو پالیسي یا داسې یو قانون غوره کړي چې دی ووایي هغه څوک چې د فردیو ګټو دپاره دی یا د نورو هیوادونو دپاره دی په څلورویشت ساعته کې هغه اعدام ته رسېږي چې په څلورویشت ساعته کې ځان خلاص کړي سړي خلاص یې کړي په دې مثال زه راولاړېږم د هیواد جاسوسي کوم زه حکومت ټینګ کړم که په څلورویشت ساعته کې ما ځان خلاص کړي خلاص کړي کنه ما دې دار ته سړي دغسې یو قانون دي ورته جوړ کړي وروره نه دوم کور دی نه شی دی دا څنګه دوم کور دی چې په یوه کور کې غم دی په دې دوم کور کې خیر خیریت دی دا دوم کور پیسې اخلي په دې کور کې وینه به یې ویل کیږي دا زموږ څنګه دوم کور دی دا کمنټیک دی دا کم دلی نه زموږ دوم کور دی نه زموږ درېیم کور دی چی نه دی صحیح ماجر مولته پراته دي ماجر مو هلته د عامو خلکو سره پراته دي چا د خیښ په نامه خوندې کړي دي چا د غریب په نامه خوندې کړي دي چا د بیچاره په نامه خوندې کړي چا د قوم په نامه خوندې کړي دي چا د جینو د اسلامو د پښتون په نامه خوندې کړې دي په سلو نومانه موږ ته خوندان کړې وروره ما پاکستان لیدلې دي ما تر کراچي پرې لیدلې دي د نن څه شل کال مخکې دا ټول ما لیدلې دي ته په خدای دې مقسم چې واتس دغه خلک چې ډبې ک کڅو کې ایوان داش وړ ډبې لکه دغه افغانان چې وي لکه دا پښتانه چې ګر سره کېلته وي هغه ټول ته د پټان په سرګ ګوري وروره په دې باندې به حساب نکو مشته ما مشته زما په نظر په کار دا چې د پاکستان سره موضوع معلومه کو چې پاکستان دې وایي چې ټول ما په بازار کې خرڅه څه ده د پاکستان سره زما مې زم دغه وایم مشلتوب دې شروع کړی دی خار د اوغه د سره نیولې دي د بلور پر هغه باندې وخت هم چې څه وې دي زمان هم چې څه وې دي پر هغه حساب نه دي سره کړی سیم خردار دي جاره د دې اضافه کارونه شروع کړی زه جمهوریت څخه کومل ته خو اشغال و منن خو اشغال نه منو زر واده چې زه په هغه حکومت کوم په بل کې دوم په دې خو سره سترګې نشي پټوه چې امریکا دلته ارغال نه وکړي دا د استاد ناستې امریکا خو ارغال کړی په دې خو سره سترګې نشي پټوله دا خو کوم شته چې وای کنه وای ولا زما ګوډه پښوي نو وسم بل دا خو ګټه دنیا وای زوان د پاکستان په هغه وخت کې مخارده د کښواد څخه کښه اوس یې مالا ته په کار داده مور صحیح کمزوري یو مور صحیح اوایز واک نه لرو مور صحیح د دې توان نه لرو چې د یزا څخه یو شی وغوځو اسلام آباد وو یا کراچي لاهور وو یو صحیح د توان نه لرو یو معلومه ده ورته په کار دی د یو خدمت چې هر څو نیو کې نه کېږي نبی علی صلوات و سلام ویلی وای زما یو امت چې دوه واره د یو غاره څخه مال و چې زه دغه شفاعت نه کوم دم دم لایان سره ودلې دي مشک بل عالمان نه یودو دي مرګه دم لایان سره مال ودلې دي وروره دا دوه واره امارات خپل خدای دی غاره و چې چلې یا خپل خو و چې چلې چې دغه سنه کړل کداغه پاکستان نه وای دغه پاکستان اډه نه وای ورکړي دي خو خوشاله نه ورکول اډه
په خدای مې قسم کې په دوه کاله نور غزار کړی وای په دوه میاشت کې چې غزار کړی خو په دغه غزار کړی خو چې دغه پاکستان دغه واغوستل موږ سودا نه کړو دغه افغانان تر نن پورې په موږ کې دا و د بل دی کنه دی د دغه په وخت کې چې ویډیو راوخلې د ډاکټر صاحب حکمت جانب الله صاحب په خبرې د امین په وخت کې دغه شیطانت دغه پاکستان ونه کی هغه ویډیو او هغه کلیپ هغه ژغې د امین لاور نه وي دغه ته په روسیه ته دا خو اسنات پراته دي ګټه شان پراته دي پراته دغه مخ کې چې انګريزان راغلي دي دا چې د پیدا کړی دي ګڅر کې پاکستان دغه انګريزان دغه ډیورن د دکر شو دا نه و چې پاکستان مشول دی مې سودا کول یعنی پاکستان په هر بازار کې موږ د پاره په خریدار کې ګرځي هغه به دې پس نه ګرځي چې تاسو ما څوک یا څوک نه بل به دا سم هغه ستاده پښتنه یعنی افغانان ټول عام خلک فدی باندې ټول ټول نه خبره ده دا که څوک بیا دا خبره کوي چې زه دا شی نه منم او دا دلته پاکستان زما سره دوستي پاکستان زموږ سره هیڅ شی نه دی وروره هر څوک پوهیږي چې پاکستان مطلق زموږ په خریدار پسې ګرځي پاکستان په دې پسې ګرځي چې پنځه روپۍ چیرې پیدا کړي چې پیسې دا مالارو تر دمه وروسته درته راګرځم درانو لیدونکو اوس هم لانډه د مالارو درانو لیدونکو بیا هم خر اغلاس تاوده خبر خبرونه دوام لري حکمت صاحب تاسو ته درځمه پاکستان هغه مسله ده چې تیر ورځ د ملي دفاع سرپرست وزیر هم یو ډول ګوتڅندنه ورته وکړله چې وروستۍ بمباری او ته د ملي مصالحو په خاطر باندې خبرګون نه دی کودلی بمباری او د پاکستان سره زموږ تاسو تیر شل کلونه چې زما یادیږي د دوی بریدونه د دوی کړنې څه ډول ارزیابي کوي جناب محمدی صاحب اجرای صاحب او تکی صاحب ډیر ښو خبرو ته اشاره وکړه د ملي ګټو په اړوند د پاکستان د ګاونډیتوب په اړوند کوم وخت موږ پاکستان وایو موږ د پاکستان ملت منظور نه لرو بلکې موږ د پاکستان پوځ او آی اس آی زه د سټیو کول د کتاب په حواله باندې د پاکستان د حکومت استقلالیت په یوه لنډه جمله کې درته ویلی سم کوم وخت چې بېنظیره صدر اعظم وله د یوې طرحې سره امریکا ته ولاړله د امریکایانو وغوښتله چې تاسو په پاکستان کې د جمهوریت ملکي حکومت څخه ملاتړ وکړئ د پوځ او د آیس آی ملاتړ کم کړئ نو د سی آی ای رئیس بېنظیرې ته وویله چې موږ د کاله یو میلیارد ډالر د پاکستان او آیس آی جنرالانو ته په توفه کې ورکوو دا زموږ دومره نږدې متحدین دي چې موږ یې بدیل په سیمه کې نسو پیدا کولی د دې طرحه یې واخیستل دوې میاشتې وروسته یې طرحه پوځ ته آیس آی ته ورکړله بالاخره بېنظیره ووژل شوه دا پوځ دومره غلام د انګریزو د امریکا د ګټو ساتونکی دی چې خپله امریکایان دومره صادق نه دي د امریکایانو ګټو ته د انګریزانو ګټو ته انګریزان لکه دا پوځ دی ځکه نو که تاسو غواړئ چې دغه تعریف وکوئ د آیس آی او د پوځ ځینې جاسوسان چې په هر نامه باندې دي په هر شکل چې دي په هر سیاسي جریان پورې چې تړلي دي په هر نامه باندې دي تاسو باید د دې مخنیوی وکوئ اوس الحمدلله چې موږ خپلواک شوي یو موږ د دې قدرت لرو چې د پاکستان سره لومړی قدم کې د دوستۍ په فرمول د ګاونډیتوب په فرمول او کنه موږ د فشار ډیر قوي وسایل لرو تاسو اویا میلیونه خپل عزیزان او ورونه لري کوم وخت چې تاسو د هغوی سره اړیکه او ملاتړ ولري د پاکستان پوځ او آیس آی په تاسو کې خپل جاسوس ته نسي ویلی چې ته دلته قومي نفاق واچوه دلته مذهبي نفاق واچوه دلته ماشومان ووژنه دلته په مسجد کې باور وکړه باور وکړئ چې د نړیوالو تحلیل کوونکو اوس هم باور پر دې دی چې وروستۍ پیښې چې زموږ ماشومان یې راووژله په مسجدونو کې عبادت کوونکي راته شهیدان کړله د دې تر لاس د پاکستان د آیس آی او د هغو ترهګرو ډلو لاس دی چې تر شا یې د پاکستان پوځ ولاړ دی نوم که یې داعش دی او یا بل هر څه دی بناءً زه د مولوي صاحب د یعقوب د خبرې کاملا پلوی یم چې موږ تر یو حده پورې د خپلو ملي مصالحو لپاره کېدای سي چې خاموشه پاتې سو وزغمو مګر که تاسو د خوست غوندې وحشت بل وکوي ستاسو په وړاندې باندې خپل هغه خلک راجي کېږي کوم وخت چې شهباز شریف شمالي وزیرستان ته ولاړلی قومونو په یوه خوله ورته وویله چې موږ د پوهنتون نه غواړو موږ د شفخانه نه غواړو موږ د سړک نه غواړو دغه بربریت ختم کړه د پښتنو وژل ختم کړه د مسلمانانو قتل عام ودروه پوځ او آیس آی ته دي وایي چې د دغې سپېڅلې جغرافیا څخه ووځي ولې شهباز شریف د ټول قدرت سره چې د پنجاب سیاسیونه تر شا ولاړ دي تر پایه پورې د دغې پوښتنې جواب نه مشرانو ته ورکړلی نه یې وکیلانو ته ورکړلی وویلی چې دی به په دې عقله باندې کوښښ وکوي چې څېړنې وکوي موږ پوهېږو چې ملکي حکومتونه په پاکستان کې نه صلاحیت لري نه د پرېکړې امکانات لري پرېکړه د پاکستان پوځ او آیس آی کوي بنا زموږ ستونزه د دغې ادرس سره ده د دغې ادرس
دواړه سره باید په جدي توګه باندې خپل ګاونډیتوب تعریف کو مخ ته ولاړ شو. ولې تر ټولو مهمه محمد صاحب دا ده چې د دغې ادرس جواسیس په هر نامه چې وي، دا که پاکستان خپل کور بولي، دا که د چوکۍ دپاره ورځغلي د پاکستان څخه دلته چوکۍ غواړي، دا که دلته بیا د مقاومت ملاتړ د پاکستان څخه غواړي، دغه خپل کورني جواسیس باید تاسې د قانون په حکم باندې مجازات کوي، کنترول یې کوي، تر زندانه پورې ورسوي، تر څو چې ټولنه پر ملي تاریخي دیني ارزښتونو باندې راټوله یوه ټولنه وي. په غیر له دې څخه ستاسو په مقابل کې هغه څوک دروي چې نوم یې ډېر ښکلی دی، ولې په حقیقت کې هماغه د تور پنجاب جاسوس او خاین دی چې غواړي ستا دغه اوسنی حالت په بد حالت درته تبدیل کړي، کله د جګړې اعلان کوي، کله د خپلواکۍ، کله هم د نورو څخه پیسې اخلي. بله، آیا اوسنی بستر د دې لپاره چمتو دی؟ د اوس لپاره موږ تر بل هر وخت ډېر داسې څه لرو په لاس کې چې دغه ملت سره رایو کړو، یووالي ته بوزو، او د پردیو د جاسوسۍ څخه حتی دغه جاسوس ته قناعت ورکړو چې دا کار مه کوه، او که نه یې موږ باید ژر تر ژره د قوانینو د جزا د کود څښتنان شو چې تر ټولو قوي اشد مجازات د هغه چا په وړاندې وي چې د هر ګاونډي د هر ابر قدرت تر هر نامه لاندې چې جاسوسي کړې وي وکه او یا پراتون کې نیت ولري باید پر تطبیق شي. د سلو نفرو د جنایي جرم قاتل باید دومره بد مجرم نه وي لکه د یو سفارت جاسوس چې د پیسو په بدل کې ستا د قومونو ترمنځ تفرقه اچوي. همدغه جواسیس او همدغه خاینو نن داسې فضا رامنځته کړې ده چې زما د وطن تر ټولو تاریخي زحمتکشه وطن پاله ماری پروره هزاره ورور تر برید لاندې راغلی دي. که دغه جاسوسان نه وي د دوی دپاره داسې څه ونه کوي، زه دغه کار بل چاته اجازه نه ورکوم او نه یې کولی سي. دا همدغه کورني جاسوسان دي چې باید مهار سي. نن الحمدلله جګړه نشته، خپلواکي لري. تاسو نن هغه څه لرئ چې په دې څلوېښت کاله کې هم نه درلودله. د دې لپاره چې دغه د لاسه ورنه کوي تاسو باید بېرته ولاړ سئ ورورګلوۍ ته، یووالي ته، په حاکمیت کې د ټولو ګډون ته، د ښځو د تعلیم و تربیې دپاره، د موقع مساعدولو دپاره. بیا نو تاسو کولی سئ چې تر دغې هم یو قوي مرکزي حکومت ولرئ. تاسو پرون ولیدله چې د فقیر ملا محمد عمر اخوند رحمه په نم تلین کې خلکو هر رقم خبرې وکولې، مګر یوه خبره خو د همدغه تعلیم مشرانو په خبرو کې ما چې برداشت کړل ومې لیدل، هغه دا وله چې د دغه فقیر ملا د دغه سپېڅلي روحاني یو هدف دا و چې دغه هیواد پر یوه مرکزیت راټول وي، یو یې دین وي، یو یې حکومت وي، یو یې مرکزیت وي، یوه یې خبره وي. نن موږ ته ډېره پورې دغه څه لرو. که غواړئ چې دغه څه د لاسه ورنه کړئ، د هغه فقیر غریب بېچاره ملا ارمانونه مو پوره کړي، تاسو باید د پاکستان لاس ونیسئ، مته اجازه ورته ورنه کړئ. تاسو باید جاسوسان د ایران مهار کړئ، د روسو، د چین، د سره د دې چې موږ د نورو څخه دومره متضرر نه یو په اوس کې، د دغه دوو ګاونډیانو خصوصا د پاکستان پاکستان څخه ډېر متضرر یو. نه موږ هر څه لرو، ولې په دې شرط باندې چې په عملي برخه کې هم دغه څه ته عملي بڼه ورته کورابت منه ده. جانم در صاحب بل طرف ته ایران په دې وروستیو کې له ایران سره هم ستونزې زیاتې شوي دي. مثلا په ایران کې داسې ویډیوګانې خپرې سولې چې په هغې کې ادعا کېدله چاپخانان زور دیل کېدل، واړمه ورځ هم په اسلام کلا بندر کې ستونزه رامنځته سوله. د ایران هم افغانان ډېر ښه خاطره نه لري. احمدي صاحب څنګه چې وویل سوه ملتونه په خپل منځ کې دلته مشکل او یا پرابلم یا تضاد نه لري، بلکې دا بیا هم د موږ له تمدني حوزې نه بهر هغه رقیب قوتونه دي چې هغوی غواړي د خپلو نیابتي رقابتو دپاره د دغې اراضۍ نه ګټه پورته کړي. دا که د ایران سره په پولو کې حوادث رامنځته کېږي، که له پنجاب سره معضله ده، د ما په فکر او برداشت باندې ډیر علل یې په بهر کې د دې تمدني حوزې نه بیرون پروت دوله غزه سازماندي کېږي. موږ د ایرانیانو سره ډیر تاریخي اشتراکات لرو او باید ښې اړیکې ورسره ولرو، او زموږ په اقتصادي لحاظ باندې یو بل ته اړتیا ده، ګاونډیان یو، او د حکومتونو او د ملتونو ترمنځ تضاد نسته. ځینې مافیایي کړۍ او ځینې هم هماغه استخباراتي افراد و اشخاص څنګه چې یادونه یې مخکې وسوه د دوستانو له خوا نه، د هغو په واسطه سره دغه وضعیت متشنج کېږي تر څو پورې چې په دې سیمه کې بې ثباتي واوسي او د دې سیمې د اقتصادي غوړېدنې مخنیوی وسي. یعنی په کل کې افغانستان په ځانګړې توګه او د موږ تمدني حوزه په عامه توګه د نړیوالو رقابتونو د قربانۍ ډګر ګرځېدلی. بله، د دې څخه څنګه ځان خلاص کړو؟ ځان خلاصول همدغه فعاله ډیپلوماسي ده، افهام و تفهیم ده،
د سیمې له حکومتونو سره له ګاونډیو حکومتونو سره او ملتونو ته مراجعه وشي. یعنې که داسې حلقات او کړۍ په دغه ګاونډیو هیوادو کې وجود لري چې هغوی له دې سیمې نه بهر د زبرځواکونو نیابتي جګړې مخته بیایي، د هغو په مقابل کې باید ملتونه راپورته سي، قیام وکړي او د خپلو ملي منافعو دپاره تصمیم ونیسي. د دغې سیمې د هیوادونو ملي منافع په تفاهم او تشریک مساعي او متقابل احترام کې دي. مخکې ما تاسو ته عرض وکړو احمدي صاحب، چې په اروپا کې کومه تجربه چې منځته راغلې ده، هغوی په ډېر قیمت هغه ترلاسه کړي. موږ الحمدلله په خپله سیمه کې دغسې قیمت نه ده پرې کړی چې یو بل سره په رقابت او په تضاد کې، بلکې برعکس چیرته داسې فرعي حوادث به څه وي، لیکن موږ کولی شو چې د یو نوي فرهنګ له طریق نه یو ښه راتلونکی ولرو. کوربت بیا هم حل لارو ته درته راګرځم. ایران هوتکی صاحب، بل هغه ګاونډی دی چې تر ډېره حده پورې افغانان هغه هم د افغانستان په مسایلو کې ښکیل بولي. بلکل، ایران هم یو موزیل هیواد دی او زموږ په بدبختۍ کې هغه هم ډېرې ګوتې وي، او هر وخت چې وګورې که د مذهب په نامه، که د ژبې په نامه، که د چش په نامه، ملګري په نامه باندې، په یو رقم نه، په یو رقم چې وګورې د دې حکومت مخالف ته دی ځای ورکوي. لکه پاکستان، چا څوک دلته حکومت څه مخالف کې پاکستان ځای ورکوي. دا د پاکستان که څه ده کې هغه فکر دی، هغه عقل یې دی، هغه تګلاره یې دی، هغه پالیسي او سیاستو پلان یې دی. نو ایران هم همداسې دی. کنې په اصل کې ایران زموږ سره لکه څنګه چې په خوله وایي زموږ دوست نه دی. موږ ته یې د عمل لیدلی دی، موږ ته د اعمالو افعال لیدلی دي، موږ ته یې د حرکتونه لیدلي دي. دغه خلکو باندې اورونه نه وپاشل. موږ ته چې ولې جمهوریت په وخت کې په دا بیچارهګانو باندې اور اخیستی، چې هغه وایي نه کې اوبه راکړه، دی وایي زه سګرېټ په لګوم. دا نو بره، دا انسانیت دی، دا بشریت دی، دا اسلامیت دی. پر یو شي خو به دا خلک نه تري، دا مسایتوب دی. دنیا خو اوس د یو کلي عزت تري. سړی چې په یو کلي کې د یو چا سره ګاونډی وام، که پر انسانیت باندې کار راسره کوي هم راسره خلاص یې کړو، که پر مسلمانۍ یا پر اسلامیت راسره کوي هم راسره، چې دا خبره سره یک طرفه کړو، او که پر بشریت باندې کوي هم راسره، که پر نړیوال باندې کوي هم راسره، که پر همسایتوب باندې کوي. اوس خو مشکل په دې ځای کې دی، موږ پر دې خلکو دونی بې باوره یو، او دې خلکو موږ ته په عمل کې دا هر شی بې ثابت کړی دی. هر شی ثابت کړی دی چې موږ په هر بازار کې لیلام کړی یو، موږ په هر بازار کې سودا کړی یو، او موږ خپل د 500 پیسو دپاره هم زموږ سړی وژلی دی، هم یې زموږ حکومت را چپه کړی دی، هم یې خلکو ته جاسوسي کړې ده، هم یې جاسوسان دلته ګمارلي دي، چې خدای هغه لاره پیدا کړې ده. هغه ایران هم کړې ده. ایران هم خپل د موزیرتوبه لاس موږ په پاک نه دی اخیستی. دا چې څوک وایي زموږ سره داسې دوست دی، داسې مامېشي نم، داسې مامې ښځم، دا د هغه خپل شخصي نظر دی. یا دلته راځي لکه دا ته چې نه وهغه سپین ږیری یو چلتار یم تړلی و، هغه ګلان چې په سفارت وپاشل وایم، دا که اوس که زه وایم قانون دلته اوس دغسې یعنې د بهرنۍ قانون شي، دی باید دغه شاته بعد دای بل ته پښې لوړې وای کړه زړې دی. هغه سپینه لنګوټه ده په سر اغوستې وای، چې ورو دی وای چې تاسو راځي چې دی تا ته چا ګول دا ګلان ته پر پاجي دا به وزارت خارجه پر پاجي تا ته چا دا چلتار په لاس در کې چې تا چلتار تړلې دی راغلې ده ته ګلان دی پاجي ال ته خلک وژل کیږي. هغه مور نه لري، هغه پلار نه لري، هیڅ نه ده. وته کې د کاکا زمونږ پیژني لکه سم په خدای کې چې څوک یې مرګن دی، یو افغان په صفت، یو مسلمان په صفت باندې خو زړه درد کی خپل په ډوډۍ نه پوهېږو دوی د لاسه خپل په سترګو مشکل راځي، خپل پر ډوډۍ نه سترګو مشکل راځي. نو په حقیقت کې د پاکستان او د ایران سره زموږ هر شی معلومه دل پکار دی، هر شی امضا کېدل پکار دی. یو ورځ وای وای دا اوبه دي، خدای دې خیر درشي، یو ورځ اوبه دي، یو ورځ وګورې بل شی دی، یو ورځ وګورې بل شی دی. امریکا دې خدای خوار کې دلته راغلی و، دغه شل چمونه وکړله، دغه یوې چپانه کوي اوس، دغه یوې چپه کړې وې په مخې له کړې دلته د اوسې هغه هم دته وستې ورکوي. هلته په سوریه کې ګوتې وي، هلته بل ځای ګوتې وي، چا ځای وګورې سژمو ته غورځېدی. زه هم دغه د مخه چپ کړې وای، بره به دا موضوع سره یک طرفه سی وای، داسې به یو دکم سره. پاکستان خو هغه لکه دغه چې ویله بلینکن د وزیر خارجه د امریکا له چش نومېږي، بلینکن انتونیو بلینکن، انتونیو بلینکن چې دا خبره کوله چې موږ د 15 کې د شپږو اویا کالو ملګری دي، موږ خو د هغه سره دونې اوږده خېښې لرو د پاکستان سره. بره به دلته هم یو داسې حکومت راغلی وای چې د هغه سره یې اوږده خېښې درلودلی، نه به موږ ته مشکل وای، نه به بل ته وای. که نه وي دغه خلک یې بوزي پوښتنه یو سره وکړي چې راځه وروره د ازبکستانه پوښتنه وکړو، چې موږ د ازبکستان همسایتوب څنګه کوو، راځه د دغه ترکمنستانه پوښتنه وکړو، راځه د تاجکستان دا څه چې په اخر کې نه کې لغتي مو غوځو ولې مونږ نه راځه دا څه خبره پښتنه وکړو. وروره ته اوس د چا نماینده یې دلته، اوس ته د شیګانو نماینده کې کې مېره تر مور مرام امینه وې دلې. زما وطندار دی، زما کلیوال دی، مسلمان دی، افغان دی، د دې خاورې دی، چې د وغه ځان نماینده کې شروع کړی دی. وروره د بل په کلی کې سړی مشرتوب نسی کولای، دا امکان نه لري. دا شی به
د پاکستان سره معلوم د ایران سره معلوم کې دا شان باید موږ وازینو کو دغه ګونګا درسونه موږ خراب کړل دا څلوي ښکاله کې دغه ګونګا درسته چې وخوي موږ وایځه شو دی ته نږدې صدام چپکی هغه ته نږدې صدام چپکی ولر اخر دوه شواله وکسو کځي سم نه غاړي ودغه ته بل څنګه پاکستان ته چې وسی ورکان پاکستان سره کم کېدل شي چې موږ د مګی نتیجه ورنکړ یز نتیجه و نه کړ بل اخر کرزای صاحب دې ته مجبور وسو چې ولاش د هندستان سره معاملې جوړه کړي دغه سره کار وبات چې دوی د یو مجبوریت وو دا څوک سره مجبور کړي خو پاکستاني مجبور کړي دا نن د امارات کې دې ته نه دی مجبور کړي دا وسو ته چې تر راځي په سپینو سترګو پر خوص پر کونړ باندې بمونه غوځه دا اوس دا ونګي توپ دی دا اوس اسلامیت خبرې وسره وکړه سړي پر رقم ځان زوره ور بولی چې ځان زوره ور بولی بل را په دنیا کې داسې قانون دی داسې اصول دي چې هغه زوره ور ولاړیږي بس خپل کمزوري خوري پسن کې همسایه ته خو زموږ سره دا چم شروع کړی دی دا اوس د چا مشوره ده دا اوس کوم نړیوال دی دا کوم اصول دي دا اوس کوم معامله ده چې تا اخیستې ده یعنی دې ته امارات په کار ده غواړي چې د امارات یو رقم لارو ته راځي بالکل یو رقم کمزوري د ملت وشي یو رقم د چې وشي که زه غواړم بمبارم کوي سم که زه غواړم ملتم کې وای سم ګای وای داعش دی په افغانستان ما ته خطر دی زوی یو نه مري ته دنیا ته خطر دی پاکستان ایران ته سیمه ته خطر دی تا په ما په داعش تړلې دي په ما په دې چې تړلې دي چې زه خدای که دغه ساز موږ یو شرای دا مشته سینه داعش نه چا اغه د یو چغاره غوښتنه لري اغه د افغانستان نه ولاکه د اسلام سره خوري نه ولاکه د کلتور انانات سره خوري چې سره نه خوري د په ما په داش نه ولاده نو مونږ ته لري ګای وای چې پی در غلې ده ګای وای ته لري طالبان ته غلې موږ د ماشام وروړي نه در مرته تل د مل مانه څه کوچ را وستلې مو او دا د ماشه ډرامه ده د باندې دي کې نو اغه د غم د غره کم دي د ایران مطلق سر خلاص یدل سره پکال دي که کمزوري که زوره ودی لیم لا صاحب چې دا تحریک را شروع کړی و ما غم یو وای توکل پر الله کړی و راځي توکل پر الله وکبالا خارجانه متلی دي بل متلی دي استقلال مګټل یو اخر چې خپل چې سره بیا در ترجمه حکمت صاحب هم دغه مسله د ایران سره څه کول پکار دي ایران هم یو لغ گاونډیانو څخه دی چې ډیره پوله ور سره لرو ډیره افغانان حال ته هم میشته دي ایران زموږ داسې یو ګاونډی هیواد دی چې په حقیقت کې لکه موږ چې دوی ته ډېره اړتیا لرو په اړیکو کې دوی هم لري ولې دا مه هېروئ چې د ایران اوسنی سیاسي سیستم داسې یو هجمونی ده چې په هغه په اسلامي نړۍ کې خپل ځان ته د خودخواهۍ یو سیستم لري نور نه مني د ټولې اسلامي نړۍ سره د ایران مناسبات منفي څو سازمانونو څخه لکه حزب الله او حماس او حوثیانو غوندې د نورې ټولې نړۍ سره د ایران د حکومت مناسبات خراب دي د ایران دغه ویاړلی تاریخي د لوی فرهنګ او تمدن درلودونکی ملت د خپله دغې اخوندي حکومت په وجه باندې په نړۍ کې هم تجربه دي په ګاونډو کې هم د بدې مناسبات دي سره د دې چې زموږ سره ایران دومره بدی تاریخ نه لري لکه نور ګاونډیان چې لري ولې د دې لپاره چې تاسو دغه د ګاونډیتوب معیارونه تعریف باید د ایران سره په زغرده باندې موږ کښینو ټول مسایل د میز پر سر باندې ورسره حل کړو او ورته ووایو چې ستاسو حق څه دی زموږ حق څه دی په نړیوالو اصولو باندې د ګاونډیتوب په اصولو باندې یو څه چې موږ د ایران سره مشترک لرو چې موږ د ورته غم څخه اوس کړیږو دوی هم د نړیوالو بندیزونو قربانی دي موږ هم قسمن د همدې قربانی یو بناءً په کار ده چې د ایرانیانو سره دغه خبرې د ډیپلوماتیکو چینلونو د لارې څخه دوامداره وي تل وي پر جزي شیانو باندې د ایرانیانو سره مناسبات خرابول زه فکر کوم چې دا زموږ په ګټه باندې نه ده ولې په لویو خبرو کې موږ ایران ته واضح ویلي دي د 15 د اوګست راودې خواته چې نور ستاسې جاسوس سازمانونه فاطمین د سپاهي پاسداران جاسوس شبکې دلته ځای نه لري لکه مخکې چې اجوتکي صاحب اشاره ورته درلودله چې هغه جاسوس چې سفارت ته ورځي په سفارت ګلان فاشي او بودیجه د دفتر یې همدغه د ایران سفارت ورکوي دا په واضح توګه باندې باید قانون ته راکش شي ورته وویل شي چې ته افغان یې حق نه لري چې د بل هیواد سره دغسې اړیکې او یا دغسې مناسبات ولري او که تر دې ورتېره سوله ایران هم پر موږ باندې داسې څه نه لري چې وا موږ دې مجبوره کړي چې موږ د دوی د نامشروع ګټو دپاره سر کښته کړو ولې موږ ډېر څه لرو که د هریرود او د هلمند اوبه پر بندې کړو د ایران ولسونه به په خپل حکومت پسې راجګ شي دغه اخوندان به په ډبرو په چپلکو باندې د دفترونو څخه راوباسي مګر موږ دا کار نه کوو ځکه چې الحمدلله موږ مسلمانان یو ایرانیان هم مسلمانان ګڼو ولې که ضرورت شي د فشار دپاره پر منځنۍ آسیا باندې د دوی لار بندول د اوبو تر صفر کچې پورې
پوری بندول او بل اخره د ایران د هغه امکانات څخه چې مجرور ته فشار لاندې راوستل چې ایران هم اسلامیت هم گاونډیتوب ته حاضر سي ولې زموږ ستونزه ما په باور باندې چې د ایران سره دومره عمیقه نه ده لکه د یو بل گاونډي سره د ایران سره موږ د جغرافیا مشکل نه لرو د ایران سره موږ هغه څه نه لرو چې د نورو گاونډیانو سره په تاریخي باندې ایران د نورو د ماموریت پلي کوونکی نه دی د انګلیس او د امریکا ماموریت نه پلی کوي بلکې خپل هژمونی مخته بیایي د هژمونۍ دپاره باید تعریفونه ورته ورکړو بله خبره چې ډېره مهمه ده محمد صاحب موږ باید د بدو ګاونډیانو دپاره ښه ګاونډیان د ځان ملګري کړو موږ هندوستان چې زموږ یو ډېر رښتینی نیک ګاونډی دی هغه مو ورک کړی دی د لاسه مو ورک کړی موږ باید هندوستان راحمدصاحب حل لارو ته بیا درته راګرځم حل لارو ته بیا جانبدار صاحب یو یو د ښه وخت لرو حل لار ستاسو پراند باندې څه ده محمدی صاحب عرض خو موخ کې وکړه په دې ارتباط باندې خو تکرار احسان به وي چې باید د ډیپلوماسۍ له لارې نه د مذاکرې او مفاهمې له لارې نه دا مشکلات ممکن دي چې حل سي او باید زموږ همدغه میتود موږ غوره کړو بل بدیل نه لري دا خصوصا د ایران سره او د ټولو د شپږ وړو ګاونډیو سره په چار ده چې زموږ په دغه یو پیچلي وضعیت کې د چین هواد او د روسي هواد چې په افغانستان کې د نیټو له ماتې نه ستراتیژیکه ګټه ترلاسه کړې دوی باید ډېر فعال سي پانګونه وکړي او په همدغه سیمه ییزه ډیپلوماسۍ کې هم خپل رول ولوبوي تر څو پورې چې دا فروعات زر رفه سي او په کل کې د سیمې د غوړېدنې دپاره د نړیوالو حقوقو مطابق باید د متقابل احترام پر بنسټ باندې خپل مناسبات موږ له ګاونډیانو سره وپالو همدغه یوه لاره ده چې هغه د حقوقو رعایت ده د قوانینو رعایت ده او موږ ته په چار ده چې په کور دننه څومره متحد متفق او یو موټی اوسو په همغه اندازه به د موږ منطقوي او بالملي سیاست هم کامیاب وي کوربت هوتکی صاحب همدغه مسله د حل لاره ستاسو په اند باندې د ټولو ګاونډیانو سره څه کول پکار دي ډېر پکې تجربه سوله ډېره تکراري مسوله او ډېرې خبرې په دې باندې د ملت هر سړی په دې باندې پوهېږي که خان دی که بزګر دی که هر څوک په دې پوهېږي چې موږ پاکستان په اول کې دوم ایران دغه دوه ځایو موږ ډېر خراب کړي که نړیوالو ته زمینه یې هم دوی مساده کړې کار شی کړی د دغو دوو سره مطلق سر خلاصېدل پکار دي که کمزوري نن د نړیوالو ته نسو تلای که هوایي فضا نسو کنټرولولی که بل څه یې نسو کنټرولولی توکل پر الالو یوازې د دغو سره خبره پکار ده اول د پاکستان سره پکار ده چې وروره دی وایه چې شپشپه نه لرو شوتالو دی داسې به نه کړو چې مخامخ جوړ یو د شا د خوا وایې سره غورځو یو بل په چاکوګانو سره وخو یو د بل مخالفین سره غورځو وروره معلومه خبره راسره وکړه معلوم یې کړه که یې راسره همسایتوب کوې که مخالفت کوې بس د هغه خبره ده نور تم شل مشکلات ده نه لري چې دا لږ د زنجیر وښوري یلته ستان پاکستان خورا ډیر مشکلات ده نه لري هغه زنجیر تم خرابوي ده مننه حکمت صاحب د حل لاره څه ده د حل لاره په کور د نن کې یوالي ته تک د نظام څخه ملاتړ د نظام رابلل اصلاحاتو ته د خلکو د اساسي حقوق ورکول په نظام کې د ګډون حق د گاونډیانو سره د مذاکراتو د لارې څخه د خپلو ملي ګټو تعریف د هغوی مجبورول او که دا کار کم گاونډی نه کوي د متقابل عکس العمل دپاره د وسایلو د امکاناتو درلودل او هغو ته انکشاف ورکول په نړیواله کچه باندې د نړیوالو اړیکو بیا اعاده کول تر څو چې ګاونډیان د نړیوالو په ملتیا او ملګرتیا باندې زموږ د حق دپاره غږ پورته کړي بله حکمت صاحب آیا ستاسو په اند باندې په اوسني وضعیت کې د دې لپاره موږ آماده یو بالمثله عمل هغه څه دي چې تېره ورځ ښاغلي ملا یعقوب هم ورته اشاره وکړه موږ الحمدلله داسې یو ملت یو چې د غم په وخت کې لاسونه سره ورکوو ډېر څه قربانوو که چیرې ژوند قربانوو د یو هیواد د خپلواکۍ او د ملت دپاره چې افغانستان دی بیا نو د بالمثل عمل دپاره موږ په لاهور کې هغه څه لرو چې هېڅکله لاهور په کابل کې نه دي درلودلي تاسو باور وکوئ چې زما داسې په یاد دي چې پاکستانیانو جنایت وکولی په 48 ساعته کې په کراچي کې اور بل شو موږ باید هغه حالت ته ولاړ شو استخبارات مو باید فعاله سي پاکستان ایران نورو ګاونډیانو ته وایي که لاس ونه کوم که مې وژنې وژنم دي دا زما اسلامي ملي حق دی هغه څوک چې ما وژنې ځان ته حق ورکوي په هر نامه باندې زه د هغه د وژلو حق لرم که په تهران کې دی که په لاهور کې دی مګر چې عزیز ګلوي دوستي ګاونډیتوب راسره وکوي زه دې د مشروع ګټو ساتونکی پالونکی یم
خدای دې راوله تجارت کوي ښه مناسبات پالي اړیکې پالي ډیپلوماسي پالي او که نظامي او استخباراتي تبادله معلومات غواړي په غیر له دې څخه تاسو کولی شئ چې ووایئ چې موږ خپلواک یو مګر خپلواکي یوازې دا نه ده چې ستا پر جغرافیه باندې یو واحد بیرغ دی یو واحد نظام دی خپلواکي دا ده چې ته د احتیاج څخه خلاص یې خپلواکي دا ده چې ته د ملت په توګه باندې د ملت د ګټو دپاره ملت منسجم کې او پردی په دې باندې پوه کې چې که دې زما په کورنیو چارو کې مداخله وکړ زه د مداخلې حق لرم یوازې بم نه دی بلکې نور هم سستا کور آباد درنو میلمنو له تاسو ټولو یوه نړۍ مننه چې زموږ بلنه مو منله درنو لیدونکو له تاسو هم مننه د نن شپې تودې خبرې مو په همدې ځای پای ته ورسېدې تر بیا د خدای په امان.